ولې مټي زه وځم پښتو رسوا به نه کړم زه پښتانه پېژنم دا کتاب یې نیم باور لیکلی د پښتو د جبین حال دی راته ګران دی نر پښتون دی وزره پاس دی قدردان دی او په نیم باور کې دغه غټ صفت دی مینه ناکه خوش اخلاقه ښه انسان دا بل هغه دی چې هغه هم داسې هغه چې دا دی چې پښتانه هر چا دي په هر دور ازمایلي پښتانه د مینې او وفا په تول ختلي پښتانه او سرونه دو کوي تل په خپل ننګ او غیرت سرونه دو کوي تل په خپل ننګ او غیرت د تود باد رب وساتي دا ښکلي پښتانه او دروند سام یې د جلال او د جمال مني هر څوک دروند سام یې د جلال او د جمال مني هر څوک منلي دې نړۍ دي نازولي پښتانه او نفرت نه لاس په سر دي مینه پال او میلمه پال نفرت نه لاس په سر دي مینه پال او میلمه پال دي په مینه د نفرت د خول وتلي پښتانه او علم او کلمار هسې محکم دي په خپل ځای علم او کلمار هسې محکم دي په خپل ځای دروغ دي چې د بل لوري راغلي پښتانه زه څه به درته وایم دومره پرې خبر یم زه څه به درته وایم بس دومره پرې خبر یم ډېر ګران و باچا خان ته دا ښاغلي پښتانه پښتون بچې دي درته ګران د خپله ځان پښتون بچې دي درته ګران د خپله ځان غمګینه تا د زړه نه دي منلي پښتانه